ده قران باقدا حفظ کو عمره تقریبا سو سلور شپته کال دی اس حیرانیم چی رحمانیم کا جانانیم دا دی او فیسف تلاوت مور دلو پتر اوکی نو ما ان شاء الله چې زجوان دیم نه دا قران به یادوم که خیری یخ کل مکخ کل دا هم دینخ کل دا استاد بس وی چیرہ تکڑے کے کمزوری تو مزو شکر دی اوس پورے مال آبادم دی دلم نری الحمدللہ او دا کانو نہ خو شکر دی او کل مکخ کل دا هم دینخ کل دا سونا لکان شپاله سره لکان سر او یو پکې کاکا چې یو پکې زه بابا اوم نو خلکو سوي نو خلک تماشې سره ډېر زیات راغلو لکه چې دا څنګه دونو مره سړی د خېف څنګه وک د ثوابونو زید تل پی رحمت د قران عظیم شان دا درانه مقدس ټکی چې ډېر ل راځي نو دا ډېر بہته صفا کوي دا کمرې پشان چې کین کمرې لا وی راځي اس حیرانیم چی رحمانیم کا جانانیم اس حیرانیم چی رحمانیم کا جانانیم یخ کل مکخ کل دا ہم دینخ کل دا مونتی قربان بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو دا ډیره زړه خبره ده په مانځو کې زموږ چې کوم غړ جمعه ته پای کې مې اني که بابا ختم قران کو او جمعه سم ډکو زه ډیر راکوټم ما بابا ته دا څنګه چې د داخله تعالی مبارکې درکې نو ما ته مې اني که بابا وی الله پاک ته سره د خورو بخي سره تاسو زموږ د مشرانو وی چې زویا نوسیا ما قران عظیم شان ختم کو یعنی دا عمر او یا نه اوختو قران ختم کو پاغرت بابا ډیر بلبل شانت ښکارې دو ډیر خوږ سر ډیر بے اندازې بل شان بیا دوه کاله پس درې کاله پس بابا په حق ورسېدو خو قران عظیم شان د عمر په آخري پیړو کې هم وې او ختم قران وکړو فرمان زاده قدر منو د مردانو سیدون کې پوره تعارف یې تر سات پس کوم خو د قران باقاعده حفظ کو عمرې تقریبا سو سلور شپې ته کال دی قدر منو دا د قران عظیم شان معجزه ده چې تکل دا اراده وکې چې ارزو دا حفظ کوم دیړو دی سینې ته وردن نکو نو بیا الله تعالی پاک همت ورکي د عمر پدی هی سکه چې خلک وي مړه بابا دې ته ګرځې دونې دې لکه لار ولا ورکا بابا دې ودري نه نشي ګاډي ته چوکې لکه سیټ ولا ورکا ودري دې نشي بابا دې هغه بابا ها کمزور سڑے ستا په نظر کې چکلا قران عظیم شان حفظ کئ نو بیا پلګ مودا کې د خپل سینې ته ورکوس کی قدر منو نن فرمان زاده بلکې زم چې حافظ فرمان زاده صاحب لزه کراله چې تاسو ته مونږ وایو چې د زدکړې د پاره د علم تر لاسه کول د پاره او د قران حفظ کول د پاره نو عمر اس قید ځان ته مخه ده میک ده خواګه سره ریاض افسر سه هم ولر دي زغي هم ډیر زیات مشکون دلته کې دا سکول دی چلی دوی سره دوه درې خبرې کوم ریاض افسر سب تاسو ډیر مننه کوم حافظ فرمان زاده سی مبارک شجی ډیر ډیر مبارک الله رو خوشاله کا سر ته په دې سکول کې وی کلاس 4 کې دا ماشومان او دا ټول ارسستا په غاړي او سر د سونه مو دی راسي پینزو کال راسه سر دا تا د حفظ اړخت څنګه سوچ لاړو بیا په عمر پداسي سکه چې خلک ویل ک پلان کې دو کمزور او ډنګرې دی او بابا دی او ضعیف دی تا وی چې نه را دا دی او فیسف تلاوت مور د لو په تر او کې نو ما ان شاء الله چې زجوان دیم نه دا قران به یادوم که خیری دا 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 حفظ سبغه دا واز تاثیر او جی بالکل سردار اغه تاثیر او بس د مازره کې دا یو ډیر لوی خبر نه و چې ما دا زیات کم خاصونه مو دکې د قران عظیم شان پینځه کال کې سر او دی لبرې ټیم سونه ورکاو ټیم دوه ګنټه سر ګنټه سار او ګنټه ما خام سر او سونه سبق په تر لاسه کو
نیمه روکو سبق وی سر او په مازغو سنگه وی استاد بس وی چیرته کړه ک کمزوري په مازغو شکر دی اوس په رمال آبادم دیدلم نری الحمدلله او دا کانو نه خو شکر دی زکه چې مونږ په موبایل نه پویږو سر زکه خو ساده موبایل باندې پویږو په نور نه پویږو سر تا بچ تا صبح چکل حفظ کو حافظ فرمان زاده سے نو تا سره بنور لکان مو کنه اخو بده کم عمر بو تا نو یو شان سبق ما مغست کای بغی سره مزتو ما تا سره مزت سبق غی په دوله سره مغی په درمه کې ختم کوم په دوله سره کو کویا ستا چې کوم استاد محترم نه لاده ول پجون کې برکت وشي دا غی سلوم دی عبد الحد پی سیف سر ها عبد الحق حافظ سے حافظ سے اغه عمدغه مدرسه کې چې په کمځه کې تاسو حفظ او سر عمدغه مدرسه کې ری صحیح دا راته حافظ فرمانزاده صاحب چې تراو کې خلا ولاړ نه ولاړ نه سر ها او مخکې مورول له سر ها نو سمه وی چې ټیک دی نور زیر دی برابر برابر استاد سره مورول وکنه مې چې دغه شی پته ولګي چې رسنګ او کینه قرت تا تکرار تا یادې گردان تا گردان هوسه روزانه کوم سلور پنځه سی پاره کوم سر ماشاءالله په پټی کې چېر ځکه نه د سکول کې چمن دي سکول کې کوم سر او پوختي پوختي ان شاء الله بالکل ما کې چې د قران نو حفظ کړي او اوس چې د قران عظیم شان په دې سینه کې پروت دي نو څه تبدیلی دا کې راځي تبدیلی دا چې مال پکې نه راته مخ کې قران کې نه راته دا تبدیلی چې ما قران کې مال سم نه راته لکه او جی سبا نظر تل پی دینه حروف پنه رات لسمو غلط پوجی کنه او دا خو منګه حفظ وکنه منګه پتو لګی چې دا حروف دلته نه داکی دا دیزه نه داکی دا داسې ویل شي د دې دا جز دې دا جز نه دې دا دا منګه د دې ارث دې حفظ سره پتو لګی دا دې سینه کې لړې لوي خزانه پرته دا کنه سم محسوس ساتي غیر چا پیر سو ګوري سې سوچي سې لګی ساجي اسم مم سکار نی بس هم چې دا سبقو او دا بس الحمدلله مونږ ودا سپاسه مم سکار دي که او رجب کې پیسې شته نه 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 په اور سډيري خدای فضل له ها په اسم مم سکار ني ها انو سپور شه دا غته مېړه خکړې چې کنه یار دې سر پیسې ډیر آیا نه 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 سر حافظ فرمانزاده سبدا تاسو د نکوم چې کړه دستر بندي وا نو تاسو پکې نور مشرانو کو یو مشر پکې هم ته وي نو پکې سر ټاله کان ټول سر سونه لکان شپاله سره لکان سر او یو پکې کاکا چې یو پکې زه بابا اوم نو خلکو سوي نو خلک تماشې سره ډیر زیات راغلو لکه چې دا څنګه دونو مر سره د خېف څنګه وک او سر نو سوات نه د یو ځین ابل ځین خلک راغلو لکه خپل پهلوان او سر ریاض افسر صاحب الله خو جن برکتی کا پخپلم خو سړی خو دا سړی خو دا سه شو چې اوس د ته خوسته دا چلو کا چې سړی خو تاسو ٹھیک ته شي کلاس 4 ته خو د سر اوس د لسو کسانو ویزا دا الو بته ان شاء الله مونږ خپل ټیکټ نو د لسو کسانو ویزا دا اوس پدا سي چل کیږي چې د ته اوس منل زاري کوي او ویزا ته ځان لواله نو الحمدلله خو مونږ خپل کوشش کوو چې دا ویزا چې کم نه دا مونږ ته لاس وړوالي ته چې بچو هم ځان سره بوتل غواړي کنه باقی دا مونږ پرنسپل صاحب دلته کې اوس موجود نه دی جاوید صاحب محترم زمونږ اغه اوم چې کوم دنو د دې کوشش کې لګیا دی چې دنه ویزا وایي ځکه چې اغه تاسو په کوم د دې د ته خولې کنه ورسره هغه د استادوم دي سر دا دې مرش مفتا ماشاءالله ریاض افسر صاحب دا یو حافظ خو ویزان سره لس کسان جنت ته بوزي کنه دا خو ډیر غټ احساس دی دا لس ویزه مکه خیر سره کنفرم دی او امید در به کوم چې نور نه تاسو په پګون خو دې به وګ کنه سر مو ته مينت زاري کوم چې پاک پروردګارا نہ تو پڑھ کے زمنا پارا مرا ہم واجے قدر منو قرآن عظیم و شان نہ پاک تے دا چی دیڑ لرا ولی دا دن ابم گن من صفا کے سیبا لکا سڑے آسے دنیاوی مثال بدر کم سڑے ناوی را ولی کنا کمر دا سے ناوی کی چی حدی دا کمرے نو بس دا کور عرص و تناوی کی ولی اگے لے ناوی راجی کنا نو سیبا دیڑ لے چی تاسو کل دا قرآن عظیم و شان دا درانا خواگو او مقدس ٹکی کل راوڑے نو دا اڑبا ہوتا ہم صفا کوئے نو حافظ فرمانزادے سے اپنے تپوس کو ما دڑ پاکی ہم پکار دا دے سر بس پریس کے دے سر بدا پریس کے دا آرام و نبزان ساتے سر پردے حق پنفر لکا او کوشش پکے چی دا منزو دس پٹھیم پٹھیم ماندے دا دے ضروری دی سر لگا دے سر دا صفائی بن چاہتا با پڑکی بوز نساتے آو سر بنیتی رکھے تا چا سر خبر واڑو لکھو لکھا بس یو گھنٹے نہیں بس بیا واڑے کے نہ ساتھ یہ خبر بس خبر ختمے ختمے بھی جی آو سر تو بجنگ جگڑ ہوتا سیزون نمبر سر موخن شکر دے سر اوکر یاز افسر صرف سترخہ خبر کو خیر ہی ہوتا خیر دا خو بس جنگ مشر دے کنا افسر دے کنا سر
ریاسه به دې خطا سره دلته کې کلاس 4 کار کوي دا سکول بلا ماشومان دی او در سکول او بیا دا واړو ماشومان سمباله خاصم ډیر ګران کاری د د په زیمه کم فرایز دی غدي په خطر کې سر ترسه الحمدلله سر جی زمنګ خو کلام دې سار وخت دی چونکی د شپې دلته کې او سهار صرف چول لړشي بیا چر دین بیا تر چټای ټایم پورې کم اس کم دلته کې نو موږ الحمدلله چته د په کار کې کمی نه دی محسوس کړي صفائی هم ماشاءالله څنګه چې مخکې نه دی خپل هر څه صفائی قدر مونږ دا حافظ فرمان زاده سه موږ تاسو ما خامخ ذکر وړو چې دا سړی د عمر پداشي سکه چې تاسو ته مو چې خره کوتي را دا بابا دی ضعیف ته او چې دوی قران هي په سکول شي نو ما او تاسو ورنې شو کولی یو اراده موږ هم کړی دا چیرې دا قرآن موږ حفظ کړو زما سي دا اراده را الله را ډېر مولیا را الله تعالی مې په کې کامیاب او کامران کی دا ډېر زیات پرهیز غواړي د دنیا د مغلزات د دنیا د تا سره تړلې ډېر سيزونه به تاره ځان سره بوزي د دې یو خبر وکړو یا د کې به حسد او بغض نه ساتي بل نه نو زه خیر دې تاسو هم یو بل ته سوچو د کې سونه سونه حسد اړه دونه دی او لکه د غرغونه کې حسد پکې پروت دی کو بس صاحب دوی اړه به صفا ساتي دون اړه دی دومره پکې ګن پروت دی چې صدریا ټوله شګم تیرو باسي کنه نو دا خالي کیږي نه دی سره بس کې ځکه دا د قران عظیم شان دا درانه مقدس ټکی چې دیړل راځي نو دا اړه به وته صفا کوي دا کمرې پشان چې کوم کمرې لا وی راځي دا علاقہ ستاسو په مردان کې را غړی کپوره یا د غړی کپوره تحصیل دی سر جی په دې کې لس یونین کونسل دی نو په غړی لس یونین کونسل کې دا موږ په کوم ځای کې ولاړو دا غړی دولت یونین کونسل دی حافظ فرمان زاده صاحب تاسو نو موبایل نمبر دا تیار دی جی سر وایرا 0312 سر 5722042 زله بیا 0312 5722042 بچیان دښتا دو دی سر هغه سب اخیان دي کوم مزدور کار مزدور کار دی سر یو مزدوری مزدوری نشته او یو کارشته سر یو کارشته ها جی ستاده نمبر ورکوما او چې دام خور شي یو خو به تخلق ټلیفون کې دعا به مو توکي هر څه دعا او دعا کې موږ به مو تو هر څه به ور سره کې هر څه سره منی خو یو شیز به سره نه منی ګور جی سر صحیح ده نه چې کم لس وی زیری به دا و سره نه منی نور چې څه کې الله جنت ټیکټ یو سره نه منی پدې یریګو لا لا الله مې ربانی سر بس دا ته د خپل رتبا او د خپل زور څخه خبره دا خو دنیا دار خلک ستاسو د قیمت څخه خبر دي سیب دا خو دي خو خلک ستاسو د کردار څخه خبر دي سیب ته حافظ شو دا د مرګ اخر نه سلګر چې د دنیا نو چت کې وابلې دنیا ته زه ته ته په تو لګي چې هلو پاک پروردګار دومره لوی نام دې په ما کړې د مرګ اخر نه سلګې متا یو داسې جهان ته بوزي چې تا ته بیا پته لګي چې ته یو حافظ یې او بیا چې تا خبر کې کی نه وتا ته ګوره فرشته راځي من رب کا من نبی کا صحیح ده نو هغه باندې په ادب سر راځي په دې کې قران عظیم شان پروت زما سره دا غالب ګمان دا دي چې دا سړی خور لزی خور هم بد دې سړی تکریم کوي د دې سړی په تعظیم کوي او من ما چې په دې غټو غټو جوړ کې پر دې سړی څه کم کو عزت وی دا کچی چاته څه پدې چې دا حافظ قران حیثیت سره سیبا خدا چې تکل هغه شپږو فټو هغه ته ورلنده کې کم ته مونږ لحد وایو او دا لحد اخر نه تبا چې کله د په لحد ولګي او خلک وي تیار شو ال تبد داسې ورناشي چې بده نور نه زیاته تیزی سیبا خو چې سپې پوهیږي دا حافظ قران دی سیبا حافظ قران دعا وړه رکھے او بس هم کو پېړ کې او چې کله موږ زو آسم ته دعا کوي خدای پاک دې هم حافظ کې طارق صاحب تم ډېر دعا کوي الله پاک هم دا کړه تم نام ده خدای ور پوره کړي الله دې الله دې تاسو خوشاله کړي عبد الحدو صاحب موږ استاد دي دعاګانې وته کوي جی ماشاء الله دې تسویل غواړي خپل استاد محترم تسویل غواړي ها استاد موږ سره ډېر مهنت کړي الله پاک ته ولدي وزن ورګي پدی عمر کې هغه موږ سره ډېر زیات چې کم دینو دا کړي لري عبد الحد په سیب ډېر مهنت موږ سره کړي لري په شاګردانو کې دغه چې موږ عمر ډېر زیات وو نو الله پاک ته خوشاله کی خدای پاک ته دا برکت دغه په بچو باندې کی امين ثم امين امين ثم امين ریاض افسر صاحب تاسو یو جهان مننه دا عمل غلره دا کاکا جی تاسو موږ ته کی خو دا زم موږ ته د دعا نصیب شو په دغه نمبر وسه ضرور رابطو کې او چکل وسه رابطو کې نو حافظ فرمان زاده ته همدا وای وې دا خپل دعا موږ ته هم را لېګا ندی سیمه خاغلی او سپیزلی هم داخلك دي رحمان د یار پمینه
اوس حیران یم چې رحمان یم که جانان یم اوس حیران یم چې رحمان